ده کنه هر د ملي تلویزیون قدر منلودونکو السلام علیکم نن جمعه مبارک دی له 95 مارس کال د سمبول یوج د میاشتې 19 او د روان 2014 میلادي کال د سپتمبر د میاشتې 9 نیټه ده قدر منلودونکو استاد پامره اړوند دي ساتو خبرونه تخ په پایل کې راځو د څو مهم خبرونو د سرټک پلور په روزګان ولایت کې وسلوال طالبانو ته درنه مرجوب لاوشتي کندهار کې د شهیدونو په یاد غونډه ترسره شوه او د پولیسو د روزنیز مرکز څخه سلګونه پولیس فارغ شوه اوس هم پام وکړئ بشپړ خبرونو ته وړاندې کوونکی شیبا خلقی بسم الله الرحمن الرحیم په روزګان ولایت د وسلوال طالبانو حمله د دوی په مرجو بلی بدله سوه د روزګان امنیه قمندان وایي تېره ورځ وسلوال طالبانو د روزګان ولایت پر مرکز ترین کوټ برید وکړ چې تر سختو نښتو او د افغان امنیتي ځواکونو تر هوایي بریدونو وروسته جګړه د مرکز ترین کوټ څخه پر شا وتنبول سوه په دغه جګړه کې د وسلوال طالبانو د اتو مهمو قمندانانو په ګډون نوي تنه وژل سوي او په لسګونو نور هم ټپیان سوي دي نورحال د ولی محمد انوري په رپورټ کې د روزګان ولایت امنیه قمندان جنرال محمد وای سیمی کندهار ملي رډ تلویزیون ته د تلیفون پر کړ شول او وسلوال طالبان ته د پردی لخوا پلان وکول سوی تر څو د څلورو ساعتونو په موده کې روزګان ولایت ته سکوت ورکړي ولې د افغان امنیتي ځواکونو د سخت مقاومت سره مخامخ شول چې په پایله کې د روزګان پر مرکز ترین کوټ د وسلوال طالبانو برید پر شا وتنبول سو او پکښې وسلوال مخالفین ته درنه مرګ ژوبله واوښته د جنرال سیمی په خبره پر وسلوال طالبانو باندې د افغان ځواکونو لخوا ځمکني او هوایي بریدونه سوي چې په پایله کې د وسلوال د اتو مهمو قمندانانو په ګډون نوي تنه وژل سوي او لسګونه نور ټپیان دي د وسلوال طالبانو په وژل سوو قمندانانو کې تور خالد ملا عرب ملا قدوس او ملا سید هم شامل دي چې تر ډېره د روزګان جګړه پر مخ وړل ښاغلي سیمی زیاتوي چې په سیمه کې اوس هم عملیات جریان لري تر څو سیمه په بشپړه توګه د دښمن څخه پاکه کړي د تېرو څو ورځو راهیسې دښمن د روزګان په ولایت کې د نورو ولایتو څخه تشکیلونه کړي وه او دوی درته زړښت کړی وو او خپل هغه باداران چې ورته ویلي وه چې موږ په څلور ساعتو کښې به انشاءالله دا اوبه وګرابه وکړو چې د پاک رب په ایمان ته او هغه قدرت چې زموږ په ملي پولیسو کښې وو او زموږ په ملي ځواکونو کښې وو د دښمن دا پلانونه ټول اشان شوله امنیت اوس د روزګان په ولایت کښې ډېر بېبود کړی دي هغه وضعیت چې پرون وو هغه اوس نه دی هغه ساحې چې دښمن په لاس کښې وي ډېرې ساحې نیول شوي دي حالات اوس تر کنټرول لاندې دي او لحظه پر لحظه باندې زموږ ملي امنیتي ځواکونه عملیات کوي تصفیه کوي او سیمه د دښمن د وجود څخه خلاصوي تېر ماښام تر شپږو بجو پورې نویا نفره دښمن تلفات درلودی ماښام په عملیاتو کښې هم دوی ته ډېره سخته ضربه ورته ورکول شوله تقریبا د دوی تلفات څه کم نوي نفرو ته ورسېدی او زخمیانې ډېر دي په دې کښې د دوی اته نفره برجسته قمندانان واقعن چې هغه هم په دغه عملیاتو کښې د بینه ولاړه ده د روزګان امنیه قمندان وایي د دغه جګړې د کابو کولو لپاره د کندهار امنیه قمندان لی پاسوال عبدالرازق او د 215 متل کلي اردو قمندان تورن جنرال داود شاه وفادار هم د ګڼ شمېر تازه دمه سرتېرو سره یو ځای روزګان ولایت ته راغلي او د جګړې په کابو کولو کې ورسره مرسته کړې ده امنیه قمندان جنرال محمد وای سیمی زیاتوي چې دښمن ته په اوښ چې مرګ ژوبل سره د دې توان د لاس ورکړی چې جګړې ته ادامه ورکړي او اوس مهال کوشش کوي چې د سیمې څخه خپلې پښې سپکې کړي استعمال کوي هغه یې اوس په واک کښې نه دی چین طرفان کښې ډېر دي او لحظه په لحظه باندې دوی په د ساحې څه په وتلو کښې دي نو موږ کوښښ دې کوو چې داسې پلانونه دوی ته پر دوی باندې اجرا شي چې کوم څوک چې دلته راغلی دي په بد نیت د بد نیت سره به دلته خاورو د روزګان امنیه قمندان وایي اوس مهال په مرکز ترین کوټ کښې حالات عادي دي او خلکو خپلو ورځنیو چارو ته ادامه ورکړې ده هغه د خپلو هېوادوالو څخه غوښتنه کوي چې د منفي تبلیغاتو پر ځای دې د ملي امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي او هغوی ته دې پیاوړې روحیه ورکړي تر څو هغوی نور هم د پردیو د مزدورانو په وړاندې د ملت لپاره ځانونه سپر وګرځوي دوکانونه او بازار وار په وار خلک دې ته امید پیدا کوي او دښمن لیرې کېږي ولسونه را ځي بازار خلاصېږي چې دا دوکانونه خلاص ولل او د خلکو چې نن زموږ غوښتنه دغه شی وایي چې خلک دې راشي خپل روزمره چارې په تشریح کړي پسي تبلیغات ډېر دي مګر یو څه به زه درته ووایم د اول لانې څخه چې خپله زه ورته ولاړ یم زما د درې امنیتي ځواکونو سره یو ځای تر دغه دمه پورې زما د یوه پولیس په روحي کښې هم تغیر نه دی راغلی او ټوله په یو لوړ موران باندې د وطن د خاورې د خدمت په خاطر باندې ولاړ دي ملا یې تړلې ده او هر سر باندې دا وایي چې ما خپل وې
زیات وخت داس جګړو پر مهال وسلوال طالبان د خپل ځانون د خوندیتوب په مخه ملکی خلک د سپار په توګه کاروي. خو د روزګان امنیه کمانډان وایي دوی کوشش کوي چې د خپل عملیات پر مهال د ملکی کسانو ژوند ته پاملرنه وکړي. روزګان ولایت د تازه د مسرتیرو د رسېدو سره سم امنیتي حالات ډاډمن سوی او خلکو خپل عادي ژوند ته ادامه ورکړې. د 205 اتل قلور دو قمندان تورن جنرال داود شاه فادر وایي چې روزګان ولایت د تازه د افغان ځواکونو د رسېدو سره سم په دغه ولایت کې حالت قبو سوی او وسلوال مخالفینو یې درنه مرژوبله اړولې ده. هغه وایي په روزګان ولایت کې اوس مهال امنیتي حالات ډاډمن دی او خلک عادي ژوند کولو ته راګرځېدلي دي. د 205 اتل قلور دو قمندان همداراز وایي چې اوس هم د روزګان په یو شمېر سیمو کې د وسلوال طالبانو پر ضد د ملي اردو او ملي پولیسو ګډ عملیات جریان لري. ګان رمان اولس ته مجاهد اولس دا پیغام کوم د ټول ښاریانو ته تازه نیروګان لیدلي دي، هم قوتونه رسېدلي دي. 15 غله چې دلته راغلي وه اوازې انګوزې اچولې، تبلیغات یې کوله. تاسې خپله ښار ولید کنټرول مو کوئ، نام ورته ورکوو چې خپل خپل زندگی ته ادامه کړي. هیڅ څوک هیڅ شی نسي کولای انشاءالله په زور خدای باندې. دلته ملي اردو، پولیس، ملي او ټول ارګانونه سره کار کوي، مشترکاً کار کوي. او دلته فعلاً کوټ کې موقعیت او د ټول کرمان خلکو ته دا اطمینان ورکوم انشاءالله که خدای دوی به مختوري وي او لکه سابق مختوري سي او بیا به مختوري کېږي. د شهیدونو په یاد غونډه تر سره سوه. غونډه چې د پنجشنبې په ورځ د ولایت مقام په مطبوعاتي دفتر کې جوړه سوې وه. پر مهال د غونډې ګډونوالو د شهیدونو پر ارزښت، د شهیدانو پر تلپاتې یاد او د هغوی پر قهرمانیو ویناوې وکړې. نور حال د احمد بهیر احمدی په رپورټ کې. د شهیدونو د یاد غونډې پر مهال د کندهار ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي د منازعاتو په برخه کې د جمهور رئیس سلاکار وزیر حاجی آغا لالی دستګیری، د ولایتي شورا وکیلانو، د سولې شورا او علماو شورا رئیسانو او غړو برخه لرل. غونډې ته د پیل په وینا کې د ولایت مقام مرستیال عبدالعلي شمسي وویل دا ورځ په دې موخه لمانځو تر څو د 5000 کلن تاریخ پر مهال چې زموږ اتلو او باتور افغانانو د پردیو د یرغل په وړاندې او د اسلام او هیواد د ساتنې په موخه ځانونه قرباني کړي، یاد یې ژوندی وساتو. ښاغلي شمسي دغه راز وویل د تیر وختونو څخه راشروع بیا تر نن ورځې پورې پردیو زموږ د استقلالیت او اتفاق په وړاندې دسیسې جوړې کړي دي چې شاه غازي امان الله خان یو د همدې دسیسو د قربانیانو څخه دی. د ده په خبره اوس هم پردی توطیې په دې موخه عملي کېږي چې زموږ په منځ کې د ژبې، سمت او مذهب په نامه بې اتفاقي رامنځته کړي. خو په وینا یې موږ د پردیو د توطیو په وړاندې تل یو موټی یو او د هغوی دغه ارمانونه به یو ارمان پاتې سي. تاسو ته معلومه ده چې هر کال په هیواد کې زموږ د هغو قهرمانو او اتلو شهیدانو د یاد او د دوی روح ته د دعا دپاره یوه اونۍ ځانګړې سوې ده چې موږ تاسې دمغه د دې کال دمغې اونۍ په درشل کې یو قرار لرو. نو لومړی زه د هیواد ساتنې، د اسلام د څخه د دفاع، د وطن او ناموس څخه د دفاع په لاره کې ټولو شهیدانو ته دعا کوم چې الله تعالی دې د دوی شهادتونه قبول کړي، الله تعالی دې د دوی کورنۍ ته صبر ورکړي، الله تعالی دې وکړي چې د دغو شهیدانو د شهادتونو او د وینو په برکت سره مو په هیواد کې تلپات سوله حاکم سي. دغه راز په غونډه کې د جمهور رئیس سلاکار وزیر حاجی آغا لالی دستګیری وویل د ثور د 10مې د کودتا څخه شروع بیا تر نن ورځې پورې زموږ د هیواد مشرانو او کشرانو د هیواد د بقا او ساتنې لپاره خپل سرونه قرباني کړي او دا یې لازمه وبلل چې د دغه شهیدانو افتخارات او قرباني د دغه ډول غونډو په جوړولو سره ژوندي وساتل سي. ښاغلي دستګیری پر عامو خلکو غږ وکړ چې د خپلو امنیتي سرتیرو ملاتړ وکړي څو خپل هیواد د پردیو د دسیسو څخه وژغوري. د افغانستان د حکومت د وسنی او سابقه د مشرتابه څخه شکر او مننه کوو چې د شهیدانو د یاد په خاطر یې ورځ یا اونۍ ټاکلې ده او دغسې د کندهار د ولایت والي صاحب معاون صاحب څخه مننه کوو چې دا ورځ د شهیدانو د یاد په ورځ باندې لمانځي. زموږ تاسې دپاره پکار ده چې د خپل وطن
د ساتنې لپاره د خپل حکومت سره په خاصه توګه د امنیتي قوې سره د ملي اردو سره ملي پولیس سره ملي امنیت سره امنیتي قوې سره په کلکه ودرېږو د هغو ملاتړ و حمایت وکړو او د سولې او د امن لپاره کار وکړو. وروسته په غونډه کې د سولې شورا مشر حاجي عطا محمد احمدي هغه کسان چې د هیواد د دفاع او ساتنې لپاره یې ځانونه قرباني کړي د خپل هیواد ویاړونه وبلل. نوموړي دارنګه د دولت پر وسلوالو مخالفینو باندې غږ وکړ چې د خپل مشروع نظام په وړاندې نور د جګړې لاس واخلي او د هیڅ پردي په لمسون د خپل ورور او خور کور وران نه کړي. د ده په وینا وسلوال مخالفین باید له دې وروسته د جنګ جګړو پر ځای د خبرو د لارې خپلې غوښتنې وړاندې کړي تر څو په هیواد کې د جنګ جګړو ټغر ټول او سوله رامنځته سوې وي. واکان د دې د دغسې امثال شهیدان ټول د قدر وړ دي، بلکې ټول شهیدان چې د هغه وخته څخه بیا تر دننه هر څه د افغانستان کې شهیدان سوي دي، موږ د ټولو قدر کوو، موږ د دوی په دغه شهادتو افتخار کوو او د هغو طالبانو څخه چې د افغانستان په مقابل جنګیږي د هغو سمو دا هیله او ارزو ده چې عزیزان ورونه زموږ ورونه یاست، مجاهدین یاست، ښه خلک یاست، هر کم چې یاست، خو نن مو په افغانستان کې اور بل کړی دی. دا د افغانستان په ګټه کار نه دی چې تاسې کوئ، د پردو دپاره کار دی، پسې راخیستی مو دی، نور دې ته خاتمه ورکوئ. خپل مو وطن دی، خپل ورونه مو دی. دغه چې په کورو کې ناست دی دا ستا خوندې ورندرګانې دي، دغه چې په کلي و په بازارو کې مکتبونه وایي دا ستاسې بچان دي یا مبریرونه دي. دا نور مه وژنئ، راسئ، څه مشکل لرئ هغه د خبرو د لارې حل کړئ. د افغانستان د سولې دروازې ستاسې پر مخ خلاصې دي. دغه راز غونډه کې د ولایتي شورا وکیل نعمت الله خان شیردلی وویل که څه هم هغه شهیدان چې نوم او شهرت یې معلوم دی پر موږ حق لري چې ستاینه یې وکړو، خو تر څنګ یې باید د هغو شهیدانو ستاینه هم وسي چې د پردیو د یرغل په وړاندې درېدلي وه ولې تر نن ورځې پورې ورک دي. ښاغلي شیردلی زیاته کړه چې د مخکنیو اتلانو کارنامو ته په کتو باید ټول هیوادوال د هیواد په ساتنه کې برخه واخلي او د ولایت مقام د رهبرۍ څخه یې مننه وکړه چې د شهیدانو د تلپاتې یاد د ساتلو په موخه یې دا ډول غونډه جوړه کړې ده. دغه شهیدان باید چې موږ هیر نه کړو. دا خو مه شوروه چې مسعود غازی شهید دی یا عبدالحق شهید دی یا نسیم اخونزاده شهید دی یا استاد ربانی شهید دی، دا خو معلومداره شهیدان دي. هغه شهیدانو ته به دعاوې کوو چې قصر یې درک په چاته نه دي معلوم، په غرو په رودو کې څوک اوبه وړي دي، پر دغه وطن باندې، پر دغه اسلام باندې څوک ایوانانو خوړلي دي، هیڅ درک یې چاته نه دي معلوم سوی. کور یې د معاون صاحبو، د والي صاحبو، د دغه مشران ودان چې دغه ورځ یاده کړې ده، هر وخت به دغه ورځ یاده وو، هر وخت به خپل شهیدانو، خپل قهرمانانو چې د ملالۍ و د امان الله خان و د سردار مدایب خان سره روان دي نه بیروو. د غونډې په وروستۍ کې د علماو شورا رئیس عبیدالله فیضانی په خپلو خبرو کې د شهید پر درجو او عظمت وینا وکړه او زیاته یې کړه چې د هیواد هغه بچان چې د هیواد او خلکو د ځان، مال او ناموس د ساتنې په موخه امنیت ساتي غیرتي خلک دي او ټول هغه ساتونکي چې د هیواد د ساتنې او بقا لپاره ځانونه قرباني کوي شهیدان او د هیواد افتخار یاد کړه. پر مسلمان باندې امر کوي چې المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان هغه څوک دی چې د ده د لاس او د ژبې څخه خلک په امان، او زموږ استاسې دغه عسکر چې پر پیره باندې ولاړ دي، پر چوکو باندې ولاړ دي، او زموږ استاسې په دغه ملک کې د آرامۍ دپاره، زموږ استاسې د ناموس د عزت دپاره جنګیږي، موږ په دې باندې فخر کوو. دا زموږ استاسې ورونه او بچان دي. هیره دي نه وي چې د شهید اونۍ هر کال د هیواد په تقریبا ټولو ولایتونو کې په شاندارو مراسمو سره لمانځل کیږي چې پر مهال یې د هیواد د ټولو شهیدانو د یاد د تازه کولو لپاره ویناوې او ارواحونو ته یې د خوښۍ په موخه دعاګانې کیږي. د پولیسو د ښوونې او روزنې د مرکز څخه سلګونه پولیس فارغ سول. دغه پولیس د کندهار او زابل ولایتونو اړوند دي. د شپږو میاشتو په موده کې ورته نظامي زده کړې ورکول سوي دي. د فراغت په مراسمو کې د یا تعلیمي مرکز د مسؤولینو تر څنګ د کندهار ولایتي شورا غړو او د زابل امنیه قمندان هم ګډون کړی وو. عزت الله عزت له بشپړو جزئیات سره. د
کندهار د پولیس د تعلیمي مرکز څخه 201 تنو پولیسو د فراغت په مراسمو کې د دغه مرکز سرپرست قماندان سمنوال عبدالشکور وویل په دغه فارغه سو پولیس کې ځانګړي ملي او سرحدي پولیس شامل دي چې شپږ میاشتې زده کړې ترلاسه کړې دي. د نوموړي په خبره یو شمېر پولیس د کندهار او زابل اړوند دي چې د باتجربه ښوونکو لخوا ورته عملي او نظري زده کړې ورکول سوي دي. دوسو یو اویا تنه د فراغت سندونه ترلاسه کوي. دغه مضامین په ټول د شپږو میاشتو کې لاندې مضامین تدریس دوی موږ تدریس کړی دي. د امنی پولیسو درس موږ یو سلو څلور نوي ساعته ورکړی دي. د جنایي یو سلو پنځه ساعته ورکول سوی دي. د حقوق څلور اتیا ساعته ورکول سوی دي. ترافیک یو شپېته ساعته ورکول سوی. لوجستیک شپاړس ساعته. تکتیکي عملیاتي یو سلو لس ساعته. ابتدایي درسونه چې اسدنامه او سپورت دی نوي ساعته. مخابره او کمپیوټر نه شپېته ساعته. اداره او رهبري درسونه ورکول سوي دي دوهویشت ساعته. انجینري میندې فوتوګرافي ده دو پنځوس ساعته. عقیدتي او فرهنګي موږ درس ورکړی دي نه اویا ساعته. په غونډه کې د زابل امنیت قمندان مل پاسوال نورزی هم د کندهار د پولیس د تعلیمي مرکز د مسؤلینو او استادانو مننه وکړه چې یو شمېر پولیس ته یې په ښه ډول روزنه ورکړې ده. د نوموړي په وینا پولیس د ټولنې خدمتګاران دي او د خلکو سره د پولیسو ښه چلند اوس د دې لامل سوی چې خلک ورباندې خپل باور زیات کړی او پولیس هم خپلو دندو ته ځانګړې پاملرنه کوي. د ویاړ ځای دی چې یو وار بیا د کندهار د پولیسو د روزنیز مرکز څخه د زده کوونکو د فارغت شهیدان یو. تاسو په داسې حال کښې د فارغت سند ترلاسه کوئ چې د زابل ولایت ټول اوسېدونکي ستاسو د ښه خدمت لپاره سترګې په لاره دي. ستاسې فارغت په داسې وخت کښې ترسره کېږي چې دښمن د خپلو غیر انساني موخو د ترلاسه کولو هلې ځلې کوي تر څو وکولی شي چې په ټولنه کښې ګډوډي مرګ ژوبله او د ویرې فضا رامنځته کړي. نو همدغه تاسې ځوانان به د خپلو خلکو او خاورې دفاع کوئ. نو تاسې باید د خپلو خلکو اعتماد لاسته راوړئ. همدارنګه په غونډه کې د ولایتي شورا وکیل نعمت الله شیردلی وویل پولیس د خلکو او خلک د پولیسو همکارۍ ته اړتیا لري. د په وینا پر پولیسو فرض ده چې د خلکو ساتنه وکړي او خلک مکلف دي چې په دې برخه کې د پولیس سره هر اړخیزه مرسته وکړي. د کندهار ولایت د خلکو په نمایندګي تاسو ته خصوصا دغه متعلمینو ته دغه پولیسو ته چې دونه زحمت یې پر ځان باندې ګاللی دی د زړه د کومې اول مبارکي وایم. پولیس د خلکو خدمتګاران دي مګر په کم وخت کې په هغه وخت کې چې تا ته دا استاز دلته کم سبق ویلی هغه ستا په غوږ کې. هیردینی وی چې د مراسم په وروستۍ برخه کې فارغه سو سرتیرو ته د فراغت اسناد او جایزې هم ورکول سوې او خپلو دندو ته واستول سول. اوس هم پام کړئ یوې خبرتیا ته. د کندهار د سي علومو د انستیتوت خبرتیا ټولو هغه خویندو ته چې مخکې په قابلګي او ښځینه نرسنګ په برخه کې د شمولیت په اړه ازموینه کې ګډون کړی وي خبر ورکول کېږي چې د نتایجو د ترلاسه کولو لپاره دې د کندهار د سي علومو انستیتوت ته مراجعه وکړي. یادونه د بریل سوو خویندو درسونه د سنبلې د میاشتې د اووه ویشتمې نېټې څخه رسما په منظم ډول شروع کېږي. قدر من لیدونکو دې سات خبرنامه هم په همدې ځای پای ته رسېږي. له ملتیا مننه کوم. پاته وخت مو هم نیکمرغه.